اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم پی ٹی وی نیشنل د پې خبر د ششینا نیغ پنیغا د حیه حل الفلاح په پروګرام کې ټول ناظرین ته هر کله وایم امید دې چې ټول با د صحت پجامه باندې روغ رمد او خاط آباد او خوشاله به د ننننی د حیه عل الفلاح د پروګرام نوم د ملمصتیه په موضوع باندې چند گزارشات او خبرې اترې د یو بل سره شریکو ملمصتیه یعنی میهمان نوازی د یو رشتہدار د یو دوست د یو ملګری او د یو انسان خاطر تواضع او د هغه خدمت کول یعنی ملمصتیه کول چدا د پښتنو خصوصیتور باندې په ټولو دنیا کې یو سنگار دی یو پہچان دی یو علامه ده او د دې سره سره د شریعت اسلام او د قران او د مقدس کلام پروي سره هم یو ځانګړی مقام د ملمستیا لري ملمستیا هغه وخت څخه کلی عادت ته انسان ترې عزت ملاويږي سکون او خوشحالی او راحت بلاویږي د مال د کور د برکت یو ډیر لوی او اهم ازریه هم جوړه ده شي د ټولو نه اول په دنیا کې د میهمان نوازی تاج د حضرت ابراہیم خلیل الله علیه الصلاۃ والسلام تعالی تبارک و تعالی ور پس هر کړه چې قران عظیم شان کې د هاغې ذکر دي اولنی میزبانی او اولنی ملمانه د الله تبارک وتعالى جل وعلا د فرشتي ګرځولوي نو ملمستیای اورلوي مقام لري زمونږ د پاره لوی سرمایا او لوی رهبر او لوی رهنمای زمونږ خوغ پیغمبر حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم ذات بابرکات نه باید چې مونږه د هغه مبارکو د زندګې نه د ملمستیای په دې خسته موضوع باندې د هغه زندگی وګورو چ هرې په زندګۍ کې د ملمستیا د لپاره څه طرزي عمل اختیار کړي دي نو زموږ د خوږ پیغمبر صلی الله علیه و سلم طرزي عمل د ملمستیا په حواله سرا اخو بے نظیر دي او بے مثال دي او ربی کریم صلی الله علیه و سلم د ملمنو چې څومره قدر څومره احترام کړي دي او امته یو سبق پرې غوستي دي نو هغه سدیر خکول او سبق آموز او دې سودمن او فدمن دي زمونږ خوګ پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم د ملمستیه په خاطر باندې بسا اوقات اږي قرض هم راغسته دي لکه یو حدیث مبارک دی د حضرت ابو رافع رضی الله تعالی عنه نا چې مبارک اتا حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم وفرمایل چې لارشا او فلاني يهودينا زما د پار قرض روړه زکه چې ملماندي او د ملمانو خدمت کول دي حضرت ابو رافیع فرمای چې زلاړه ما هغه يهودي ته نو هغه دا او ویل را تا چېر زبغیر زب د ضمانت نه زو د قرض نشم درکوله حضرت ابو رافیع نبي کریم صلی الله علیه و سلم ته تشریف اوری کوي او فرمای چې یا رسول الله هغه ضمانت غواړي زموږ خوږ پیغمبر صلی الله علیه و سلم ورته فرمای چې والله انی الامين في اهل السماء امين في في الارض ولو اسلفني او باعني لاديت اليه اذحب بدرعي حضره ابو رافيعه فرمي رسول الله فرمائل چې الله په ذات او جلال می دي قسم وي چې په اسمانونو کې امين يم ز پزماکا کې امين يم کچې د ما ترا کړه ما به ضرور ورته واپس ور کړو خو ذا ابو رافيعه زما اغا زرا حغه ورتا یو څو د ضمانت پتور باندې ورسره کیګدا نو هغه ابو رافیع هغه زيره یوړله يهودي سره کیګسته او هغه نه پیسي راواغستي درهمي راواغستي د هغه وخت کم رايت سکوا هغه نبی الله اسلام و سلام مبارک ته وروړي او هغه په باندې د میلمانو خستخ کولی میهمان نوازی او فرمایله نو معلومه دا شولا چې د میلمن میهمان نوازی دومره لوی او د فضیلت کار دی چې دغه خو پیغمبر د هغه د پاره قرض هم راغستې دي مصنف ابن ابي شيبا اغه یو حدیث مبارک را نقل کړي دي زموږه خو پیغمبر صلی الله علیه و سلم بارگاہ اقدس ته یو کلیوال راغې یو باندې چې ورته ویلې شي یا ورته یو کلیوال او باندې چې راغې او د پیغمبر صلی الله و سلام بارگاہ اقدس ته راغې ملمو چې راغلې نبی صلی الله و سلام کور ته لاړو خپل بیبیانو کورونو کې وکټل سمووجود شتا اغه ورته ویل چې یا رسول الله هڅ هیڅ موجود نشتا نبی علیہ الصلوۃ والسلام وروت وغمل متا او ورتا فرمایي چې ما وجدتو لک فی بیوت علی محمدین شیئا چې د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم په کورونو کې دغه بیان په کورونو کې ستاره ستار پار ما هیڅ شیونه مندو دغه دوران کې اچانک یوکس نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته یو تحفره وړي چې هغه وغوخوي نبی علیہ الصلوۃ والسلام پیغمبر اسلام مل مسمره خاطر کوي او سمرا د هغه قدر احترام او احترام کوي چې رسول الله مبارک هغه ټوله خرا واغسته او هغه ملمت کوي غوسته ورته فرمیږي اتعم داو دا خورا د دې دوران کې ګوره چې سوچ مونږو کوم څه کور پیغمبر اسلام صلی الله علیه وسلم خپل بیبيانو او خپل کورونو کې وکټه لیکن سبلون شو او باید پکار داوه چې دا دغه حملو شو چې نبی له اسلام صلی الله علیه وسلم خپل کورونو ته زلت ال زکه چې التهم فاق موجود وا التم سم موجود نو خو لیکن زمونږ خو پیغمبر د خپل کور او د خپل ذات نه زیات چکم دي اغه ملمتا یو فوقیت ورک یو اولیت ورک اغه مقدم ک او اول چکم نه اغه وړاندې ک نو معلومی کی د دینه چې د ملمته پاره ډیر لوی فضیلت او ډیر لوی مقام دی د غرنګي کمونګا صحابه کرام وګورو چدا هغه خلک دي چې داغي تربيت د دا پیغمبر اسلام صلی الله علیه و سلم په زندګي کې او داغي په حيات طیبه کې شوې ده د نبی کریم صلی الله علیه و سلم جو څومره خصوصیات د هغه نه ډیر اثر صحابه کرامو برا هراست اغسته دي کزمو پیغمبر غیرتیو نو هغه صحابه د ټولو نه لوی غیرتیانو کزمو پیغمبر اسلام اغا سخي نو صحابه کرام هم د سخاوت هیڅ قسمه سقسر اغي نه دی پرغسته ک پیغمبر اسلام پهادر او هغه کسمه د بہادرې کس کمزوري اظهار نه دی فرمایلي کزموغه پیغمبر میهمان نواز او نو صحابه کرام رغهم مبارک دی میهمان نواز خلکو زکه د پیغمبر اسلام نه د زندګي نه اثر اغسته او نو صحابه کرام بسا اوقات د ماخام پوری هغه بروټه نه وخوړلې زکه چې ملمه بنو د ملمنه بغیر به هغه روټه نه خوړه یوه قبيله بنليس بني عمر چ هغهيبه دومره عادتو چې هغه و د میلمانه بغیر روټه نخوړه او داغي عادت دومره پوښې او چې په باندې قران عظیم شان آیات را نازل شو ليس علیکم جناح ان تاكلو جميعا او اشتاطا چې الله په باندې آیات را نازل ک چې تاسو باندې ایس قسمه س پابندۍ نشتا کتا سوزال نه روټه خوري یا ملمنو سره خوري نو غوي به ډیر ډیر وخت ته پور انتظار کولو نو معلوميږي دا چې دا یو ډیر لوی د فضیلت والا کار دی حضرت ابن عباس رضی الله تعالی عنه مبارک فرمایي چې دا میهمان نوازی سره شه دا حدیث مبارک دی نبی له صلاتو والسلام فرمایي من اقام الصلاه و ات الزکاته وحج البيت او څا م رمضان او قرات دیف دخل الجنه زمونغه خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمای چا چی 15 وخت منس اداکه او چا چی زکات ک صاحب استطاعت او صاحب نصابی او زکات ورک او چا روزہ اومند میاش د روزیغه اومنده او د روزیونی وی یاد صاحب استطاعت او د حج اداکو او د تملمرغو او د ملما قدر او احترامو کو د صفات حدیث مبارکو کی بیان دی په د صفاتو کې چې هر څه او صفت په انسان کې بیا اومندې شو نو الله ربو د دخل الجنه هغه بوې د انسان جنت ته داخل کی حضرت سجدونا ابو ذر غفاری رضی الله تعالی عنه مبارک فرمای چې ملما کور تخپل برکت ځان سره وړي او هغه برکت داسې برکت و چې هغه نه ختمیدونکې برکت و بلکې دا فرمای چکم کور کی یومل مش پاو کی نوې هاغه قربانی الله رب العز جل وعلا دومره زر برکت داخلي چې هغه مثال ورکړي لکه د اوخ چکم دا, دا کوهان دی اوخ چکم دا كوب دی وای هغه باندې چاړه کی دغه چاړه پکې دومره تيز مزل نکي چې سومره زر دغه کورته برکت راځي او د دې اوخ د دې کوهان مثال زکه ورکو چې په دې کې اډو کې نشتا او دا یو دومره نرمه او پستا ملایم غخه ده چې په دې باندې پس چاړم کېګ دی نو په دې کې مزل کای نو وسرنګ چې اغه کې دغه چاړه مزل کای نو دغه هغه اغه کور ته برکات ډیر زرازي او هر یو ملما ځان سره خپل برکت وروړي یو بادشاه او د بادشاه یو نوکر او یو خادم بو هغه د بادشاه د نوکر خادم هغه تنخواه یو زیاټه کا تنخواه ور لزیاته کا چې کله تنخواه ور لزیاته کا نو هغه خادم کور ته لاړو چې کله کور ته لاړو د کور نو واپس راغو نو بادشاہ د دې په انتظار دی یا آقا مالک ورتوي لې شي د دې په انتظار دی چې زما د خادم او زما د نوکر به زما شکریا ادا کوي او ماته به وي چې رجی تاسو مابا د ډیر غټ احسانو کو مال متنخاز یا تا کا لحاظ اغه د دې په انتظار نو هغه نوکر او هغه خادم هغه هیڅ کسمه د هغه شکریا ادا نه کړه د هغه وخت تر شو چې وخت تر شو نو هغه د هغه واپس چکلا کلي تلاړلو او چې بیا کلا راتلو نو تنخی ورل کمه ورګه چې کمه ول ورګه نو بیا م هغه خاموش وغلی پات شو نو د بادشاه ډیر حیران شو او د خپل خادم راغوخته چې ویدلته کې راشه کې نو لوزان سره او تپوست کوي چې کله مې درل تنخاص یا تا کا نو هیڅ قسم شکریا ده ادا نه کا هیڅ قسم د شکریا الفاظ ده ادا نه کا او چې کله مې درنه تنخاص کټ کا نو س شکایت مو نه کا س شکایت ته مو نه کا نو وجسدا نو هغه خادم ورل جواب سر ور کوي ناظرینو او ورتوي چې اباچا رزق خدا الله پلاس کړي وای چې کوم وخت کې تازه ما تنخاص زیاته کا نو زما په کور کې زما الله رب العزت مال يوم ملما را لګلو چې هغه زما د زوی په صورت کېو زما د بچې په صورت کې نو هغه چې کم دي نو ما رزق زما زیات شو نو ما دا وګڼل چې الله عزوجل راکو دلته تا رزق زیات کو او دا په دیم چې تا ما تنخواه کټکا نو دا زما والدې صاحبہ وفات شي وو نو ما دا وګڼل چې کوم هغه دما والدې صاحبہ د دنیا نه لاړه نو هغه رزق الله زمانه کټکو نو خپل کا رزق د پروردګار د طرف نه دی ملمنو سره ډیر زیات انتهایر برکات رازی محبت رازی سکون رازی خپل کورونه په با میلمانو باندې خسته کوي میلمانو ته تندې فراخه کوي د سټرخان ورته اوغ وړوي مونږه میلمانه او میلمس ګوري د سټرخان ته نه ګوري تندې ته ګوري تندې او ته فراخه کوي په دې اخیری حدیث بدرنا اجازهت واخلما چې مخک پیغمبر فرمایي چې چا میلمته د سټرخان اوغ وړولو تنديه ورتا فراخ کو او هغه دا گور کې روټه چې وب اس کله نو الله رب العزت د میزبان تا د قبول شوی حج او د قبول شوی عمره ثواب الله تبارک وتعال عمل نامه کې لیکي کی نو باید چې مونږه ډیر زیاد خیال د خپل ملمنو ساتو د الله رب العزت جل وعلا فلوي الذات باندې مستارم چرتم چېي خاد او آباد وسي دلوي الله پامان السلام علیکم ورحمت الله وبرکات